باب القضاء. الفصل الأول. عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان يكون علي الصوم من رمضان فما أستطيع أن أقضي إلا في شعبان. قال يحيى بن سعيد: تعني الشغل من النبي صلى الله عليه وسلم أو بالنبي؟ متفق عليه. قضاء رمضان چ رمضان روزه وخوري او دا قضايي بنيسي قضا بنيسي فديه به ورکوي څوک به قضايي راوړي څوک به فديه دې کې حکم د قضا ذکر کیږي او آداب د قضا ذکر کیږي چې د قضا روزه څه حکم دی او څه آداب دي انسانان نسل کې یو څو قسم دي چا چې روزي خوړلي یو پکې شیخ خریف دی شیخ خریف هغه ته ویلې کیږي که ښځه یې که سړی یې چې عقل د هغه کار نه کوي عقل یې ختم شوی د ډېر بوډاوالي د وجې نه خبره نه پوهېږي کله کله سمه خبره وکړي خو اکثره اوتې بوتې وي غریب لکه ماشوم چې وي حرکات یې د ماشوم غوندې وي خبرې یې ګډې وډې کوي عقل یې صحیح کار نه کوي په وختونو باندې نه پوهېږي چې دا کم وخت دی کم وخت نه دی لکی لا یعلم بعد علم شیئا قرآن کې چې الله څنګه وایي دې ته حرم هم ویلې کیږي دې ته شیخ خریف وایي د فقهاو په اصطلاح کې د بوډاوالي داسې حد ته ورسیږي په دې سړي باندې اسم نشته نه په ده باندې روژه شته او نه په ده باندې قضایي شته دا چې ډېر بوډاګان سړي او ښځې وي هغه ګرانان ګډې وډې وي صحیح په دغه دماغ یې صحیح کار نه کوي صحیح ده چې کله کله به ښه خبره هم وکړي کله به سړی پیژني کله به سړی نه پیژني دا دې وخت کې مکلف نه وي دا داسې شي لکه ماشوم چې ده باندې نه قضایي شته نه پې فدیه شته او نه اسقاط شته او هیڅ هم پې نشته دی دا مکلف نه دی بالکل صرف مانځه کې چلته کم وخت کې دی پوهېدلو طبیعت یې ښه و عقل یې کار کوو کله کله داسې یو ټیم پرې راشي نو خیر ورته وایي دي مونځ وکړه ته یې مو ووه مونځ وکړه که په پوهېږي او که نه پوهېږي باندې مونځ هم پرې نشته په ده باندې هېڅ هم نشته دی دویم شیخ فانی دی شیخ فانی د هغه عقل په ځای دی وخت پېژني خبرې صحیح دي لیکن د بوډاوالي د وجې نه کمزوری دی روجیم نیولی شي خو لیکن کمزوری کیږي چې کمزوری کیږي د ده عمر اوس داسې حد ته رسېدلی دی چې بیا د ده طاقت بیرته زیاته نه راځي که روجی ونیولی بل سړی که ځوان وي روجی ونیسي کمزوری شو دستي بیرته برابر شي خو دا د عمر ته داسې حد ته رسېدلی دی چې د ده روجی نیول ورته تکلیف دی اگر که نیولی شي خو لیکن تکلیف دی او دی کمزوری کیږي دې سره نورم خرابی یا د مانځنم په سیوزی او د هر سنه په سیوزی دې ته شیخ فانی وایي که سړی که خزی د عمر د دې بیا د عمر څه تعین نشته چې 50 دی شپېته دی اتیا دی سل دی نه کله سړی د اتیا او کاری ښه برابري هیڅ روزي ور تکلیف نه ورکوي کله د شپېتو یې غریب داسې شوي چې د عمر د وجې نه هغه روزي نشي نیولی کمزوری کیږي ورسره د د پاره هم د روجو خوراک جایز دی روجې بخوري فدیه به ورکوي د دې فدیه بیا دا احتیاطي قول دی احتیاطي دې ته احتیاط ویلی کیږي دې دپاره صحیح نس نشته قرآن او حدیث کې د دې دپاره صحیح نس چې دا سړی به فدیه ورکوي روجې نیول خو ورته تکلیف دی د عمر د وجې نه خو به خامخا خوري ولیکن د فدیه شته کنه عبدالله بن عباس رضی الله عنهما قول دی بخاری کې شته ده چې هغه وایي چې داسې سړی به فدیه ورکوي دې دپاره بیا فدیه ده یو د هغه قول دی بل په دې قرآن کې دا راغلي دي دې ته یو اشاره ده وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين دې کې دوه درې تفسیر دي یو تفسیر به کې دا دی یتیقونه چې روژه نیولی شي خو په تکلیف باندې نیسي خو لیکن تکلیف دی ورته مشقت دی ورته د عمر د وجې نه نو دې دیم طعام مسکین دې آیت کې دوه درې تفسیر دي یو تفسیر پکې دا دی
نو دا د عبدالله بن عباس رضی الله عنهما قول دی او هغه ته دا تفسیر کړی دی کې بیا دویم قول دا دی چې نه په ده باندې فدیه نشته اذن پې نشته ځکه چې د فدیې دپاره څه صریح دلیل نشته په چا باندې چې فدیه لازم یې نو دې دپاره صحیح دلیل پکار دی یا د قرآن یا د حدیث نه او دې دپاره صریح دلیل نشته د دې آیت یوه توجیه ده او د عبدالله بن عباس قول دی نو د دې وجه نه موږ ویو چې فدیه دې احتیاطاً ورکي احتیاطي ته احتیاط ویلې کېږي احتیاطاً دې فدیه ورکي او د دې په حکم کې بیا هغه مریض هم دی چې دا هغه مرض دایمي وي دایمي مرض وي د جوړېدو څه امکان نشته دی د ګردو تکلیف دی مثلا یا شوګر دی یا بله بیماري د معدې تکلیف دی چې وخت په وخت څه ونه خوري د ده مرض زیاتېږي که دی روژه ونیسي نیولی شي خو مرض یې زیاتېږي ډاکټر ورته ووایي چې یاره ته به وخت په وخت وبس کې مثلا یا به خوراک کې کنی معدې تکلیف دې زیاتېږي یا د مرض زیاتېږي دی به هم روژه خوري د هغې فدیه به ورکوي روژه به خوري فدیه به ورکوي دا د شیخ فانی په حکم کې دی ځکه چې د مرض جوړېدو امکان یې نشته که مرض عارضي وي جوړېدو امکان یې بیا به وروسته قضایي ونیسي بل حامله ښځه او مرضعه ښځه دا خو تیر شو چې ده باندې صرف قضایي ده صرف قضایي به ده باندې ده قضایي به راوړي دی راجح قول به کې دا و اگر که بعضې وایي فدیه به ورکوي بعضې وایي دواړه به وي دا درې څلور قول او مخکې تیر شو خو که په دې باندې بل رمضان راغی بل رمضان راغی او دوی قضایي ونه نیوله بغیر د عذر نه څه عذر نه و په دې ټول کال کې ونه نیوله او بل رمضان پی راغ او د بل رمضان نیم دا قضایی روز تکڑه دا نو پا دی که بیاد علماء و اخوال نی بعضی علماء داوی چه دی دا پار وز فیدیه دیم ورکی و قضایی دیم راوڑی امام مالک امام شافی امام احمد آوی داوی چه بل رمضان پی راغ او دا قضایی را نوڑه دا دا روجه دا قضایی و ننی ولی و خواسی که دلو و اخبرت ملاو شوی دی دا ناراستنی دی و ننی ولی او بل رمضان پی راغی دا غیر رمضان نروس تا بم قضایی راولی دا دا قضایی پشتا خو لیکن فدیه بم ور سر ور کئی چه بغیر دا وزر ندی ولی دم را لیت را لی دا و کارش با دی کال کی تانی ولی وی و دی طول کال کی ور تا کنجایش تا و کدین اموز تا بلر نبی دی فدیه هم ور کئی و قضایی دیم راولی اگر که احناف داوی چه نبا دی بندی صرف قضایی دا او د فدیه چه خاص دلیل نشتا خاص دلیل به نشته چې فدیه دی ورکی اگر که دری واړه علما او قول له خو خاص دلیل به داسې نشته چې دلیل نشته سړی به څنګه لازم کی قضایی په ده باندې لازمه ده قضایی به راوړي مریض مسافر په ده باندې قضایی ده که موقع ورته میلاو شوله مریض روژه وخوړه مسافر د سفر په حالت کې روژه وخوړله که موقع ورته میلاو شوه په ده باندې قضایی شته موقع ورته میلاو شوه دی به نیسي او که دا مسافر د سفر په حالت کې مړ شو دا مریض د دې بیماری په حالت کې مړ شو د رمضان نه وروسته څو میاشتې دی ژوندې او خو بیمار و نو ده ته موقع نه ده میلاو شوی چې دی قضایي روژه ونیسي نو بیا هم په دې باندې هم څه نشته نه په دې قضایي شته نه په دې باندې فدیه شته ده ته موقع نه ده میلاو شوی موقع ورته همدا چې د مرض په حالت کې وفات شو د سفر په حالت کې دی وفات شوی دی دته موقع نه ده میلاو شوی نه ده میلاو شوی په ده اسم نشته نه فدیه نه قضایی البته که موقع ورته میلاو شي او ده روژه ونه نیوله د مریض یا د مسافر موقع میلاو شوی ده ده نه ده نیولې او دا بیا مړ شو وروسته حکم را روان دی بیا یا دې د ولي روژه ونیسي خپلوان او یا دې فدیه ورکړي بیا ځکه موقع ورته میلاو شوی ده او د ونه نیوله دې صورت کې چې موقع ورته نه میلاو شي وګوره په هغه اسم نشته دی عائشه رضی الله عنها وایي کان یکون علی صوم په ما به روژه وه من رمضان د رمضان یعنی د بیماری په حالت کې به ده روژې خوړلې وي د رمضان روژې به قضایي را باندې پاتې وه فما استطیع ان اقضیه وایي زما به طاقت نه و چې زه د دې قضایي ونیسم را روان کال کې په دې ټول کال کې به مې وس نه و چې زه د قضایي ونیسم الا فی شعبان مگر په شعبان کې به مې دا قضایي ونیوله شعبان کې را روان شعبان یعنی ورپسې بیا رمضان دی کنه په دې لسو میاشتو کې مې وس نه کېدو چې بیا په شعبان کې به مې قضایي نیوله قال یحیی بن سعید
دا راوی دی دی وی د څه مطلب دی چې ما په دې ټول کال کې نشو نیولې وجه څه وه د عذر څه دی وی چې تانی اشغل من النبی صلی الله علیه وسلم د دې مطلب دا دی چې زه په نبی علیه السلام باندې مشغول وم دا هغه په خدمت کې به مشغول وم ما به روزه نشو نیولې د نبی علیه السلام د وجه نه او بن نبی شک در راوی دی نو دا هغه د وجه نه به نشو نیولې شعبان کې به څنګه نیولا زګه مخکې حدیث دیر شو نبی علیہ السلام په شعبان اکثر روزه نیولا اکثر نو چې نبی علیہ السلام په شعبان روزه شروع کړ ما به د قضایی به کې ونیولا بیا زګه نبی علیہ السلام به روزه وکنه هغه به روزه شو نو ما به مش صدې موقع نه فایده واغسته هیڅ څه به مده ونیولې یعنی بل رمضان پوری شړې د قضایی ورسته کولې شي نه ګننګاریږي اگر که په دې کې تقدیم غره دی غره خدا دا چې سړی څنګه رمضان تیر شي وسی وی او استری دا قضایی ونیسی مدی رسته کوي او که رسته کړلی بل رمضان پوری بل رمضان پیراله بل رمضان نه دی نه رمضان نه مخکې ونیولې هم هیڅ خبره نه ده نه ګننګاریږي په دې باندې چې څومره رسته شي دا خو بل رمضان نه به نه اړي که دا بل رمضان نه واړولې بیا دا علما وی چې ورسره فدیه به ورکړي قضایی به وی فدیه به وی او خو لیکن قضایی به بیا نیسی که یو رمضان پی تیر شو بل او که دو پی تیر شو که درې پی تیر شو نو دی به قضایی خامخا نیسی او فدیه به دا درې علما به فدیه لازم وی بغیر د عذر نه تا ولې دومره رسته کولی یو قسم سزا ولا ورکی دوی چې بغیر د عذر نه تا باندې بل رمضان راغی نو ته به اوس فدیه هم ورکې یو قسم جرمانه غوندې چې ولې دومره رسته کړله وعن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يحل للمراه ان تصوم حلال ندي ديو زناره ده پارس دي روجوني سي وزوجها شاهد او خاون دي حاضر وي فقور کی وي الا باذنه مگر داغه په اذن باندې دي ولي شي داغه اجازه وو کی ودي نشي بیا ومراد تن نفلي روجي دي ګره فرزين نفلي روجي نفلی روجی چې خاوند دی حاضر وي که غایب وي بیا هم نیولی شي ځکه خاوند دی نشته دی پروا نه کوي ودي نشي خو چې خاوند دی وي هغه اجازت نه بغیر به دانه نیسي دا مخکې تیر شو دا روجی حرامیږي بي خاوند ورته وي مه نیسه او دی بیا هم نیسي نو دا هغه بیا ورته ګناهګاریږي دا که هغه اجازه وکړي ولا تعزن فی بیته اجازت به نه کوي چاته د ده په کور کې الا باذنه چاته به اجازه نه کوي چې راشه کور ته نه ووځه بغیر د خاوند د اجازت نه چې خاوند اجازت نه کړي د ښځه کور ته څوک نشي داخلولی اگر که خپلوانی دي خاوند اجازت نشته دی چې نشته دی نه به پرېږدي کور ته خاوند دا کور د خاوند دی د دې ښځې خو نه دی که نه دا خو سره په دې کې اوسېږي خاوند ورته جوړ کړی دی اوسېدل د دې نور اختیار په دې کور کې د زنانه نشته دی بغیر د اذن نه عزن بیا عام دی که تفصیلا وي او که اجمالا وي کله تفصیلا عزن وي چې پلانکې دی کور ته به راځي ښه خوراک هم کولی شي راځي به پلانکې به نه راځي بس چې کم راتللی شي هغه به یې راځي او چې نشي نه به شي نو تفصیلا او یا همداسې اجمالا اجازت وي اجمالا چې یعنی خاوند نه خفه کېږي عرف کې لکه زمونږ ستاسو عرف داسې دی چې عموما څوک راځي خپلوانو کې لکه خاص کر چې د محارمونو وي نو خاوند کې نه خفه کېږي د ښځې خپلوان راځي یا مثلا د ده خپلوان راځي او محارم وي نو ښځه ورته اجازه کولی شي راشي ډوډۍ مو چې هر څه که خاوند یې نه وي په کور کې ځکه عرفن اجازت شته که نه عرفن اجازت موجود دی خاوند بیا نه خفه کېږي منع یې نه ده کړې نو معلومیږي چې دا عرفن اجازت دی بیا او که خاوند ورته وویل چې پلانکي ته زما اجازت نشته دې کور ته زما خوراک دا بنه کې بیا خزه ته د اجازه نشته دی چې هغه ته اجازه ورکړي او چې خاوند دی حاضر وي روزه ولی نشي نیولې ځکه یو حقوق الله دی یو حقوق العباد دی دا نفلی روزه دا د الله حق دی او روزه په لازم نه ده او خاوند چې حاضر وي دا حقوق العباد دی دا د بنده حق دی چې د بنده حق دی ځکه کله خاوند ضرورت د ورځې ولا پیخي دا د حق دی نو چې د بنده حق دی حقوق العباد دا مقدم دی په حقوق الله باندې حقوق العباد دا مقدم دی په حقوق الله باندې د دې داسې مثال دی چې یو سړی باندې قرضه ده سړی باندې قرضه ده او دې ته نفلی صدقه کوي مثلا
نو دا قرضه به مخ کې دا کله پر دې حق دې د سړي حق دې ته نه صدقې مکو ته دا قرضه اول خلاصه کا که تاسو بیا نوري وی صدقې کو قرضه دې نه خلاصه کړې ته صدقې کې قرضه دې نه خلاصه کړې ته تبلیغ ته روانې 15000 روپۍ په تبلیغ کې لګیا و در باندې قرضه دا سوچه حرامې دې سړي ته ځکه حقوق له بعد مقدم دي حتی تر دې پورې چې کتاب باندې زکات دې مثلا دا زکات بل لور کې اول به قرضه خلاصې زکات نم قرضه مخکې ده زکات د الله حق دی دا قرضه د بنده حق دی اول به د بنده حق ورکې بیا به د الله د بنده حق مخکې دی دلته نفلي روژه ده خو د خاوند اجازت نه بغیر نشي نیولی ولې دا حقوق العباد دي د بنده حق دی دا د هغې نه مخکې دی یو خو فرضي دی هغه خو جدا مسله ده خو لیکن په دې نفلي کې به خامخا د بنده حق مخکې وي د الله د حق نه وعن معاذة العدوية أنها قالت لعائشة رضي الله عنها ما بال الحائز تقضي الصوم ولا تقضي الصلاة معاذة وزنانة عائشة رضي الله عنها نتفوسكو جدي دي حائزي خزي جدي خزي بماري راشي جدي سوى جدا جدي روجة أخري دي روجة قضائي بشتا أو دمانز قضائي بنشتا دا سوى جدا دا تفوس ديوك زكا حائزة تقضي الصوم روجه بخری خود دی قضایی شتا او منز منکی دی منز قضایی بیشتا دی وجه صدا قالت عائشه رضی اللہ عنها ورطوی لکانا یسیبنا ذالکا دقا بیماری چی کم حیز دی دا با منگ ترا رسیدلو دی نبی علیہ السلام پو وقت کی منگ حیز برا باندی راگی فنور بی قضای سو می منگ تا بحکم کی دی جی دی روجه قضایی ونی سید ولا نومر بقضاء الصلاة من تد منزل قضاء امر نه شوی رواه مسلم معنا دا ده چې د نبی رسول سلام من تد سی ویل دي نو دین دا څه دی کې عقل به نه چلی چې د روزي قضاء شته دی د منزل نشته من تد نبی رسول سلام د قصې ویل دي من د سنت متبی او بس وجه سکه په یو روایت کې راځي بلکې عائشه رضی الله عنها ورته ویل احروریه انتی تلک چې حروریه دا تپوس کیتا حروریه دا علاقه دا التا بخوارج او سیدل او دا خوارج دا عقیده وا چه حائزه خزا بروجی قضایی مراوڑی او دا منزه قضایی بمراوڑی دوار قضایی پی لازمه دا خوارج خود اسلام نا بود وزی کنه دوم رضیتی که چه دا اسلام نا خواه وزی بلکن وی چه دا روجی قضاییم پیشتا ده او دا منزم پیشتا ده نو عائشه رضی رانا زکا جتا پوسه گویتا لگا چه حروریه ای چه دا تا پوس کهتا دی که در عنی در علتون و تقوص مکا و مطلب دا دی که شریعت که بدا علت تقوص نکه بلکه در سنت تابیداری بکه چون که چنان که با نکه دا خودشی دا کنو دا اقل خودشی وی و اقل دسی وی دا با پریدی در سنت اتباع بکه در سنت تابیداری بکه بس دی که با علتون انا لاته چه دا منزون پینزه ولی دی دا شپک ولی نشو سلور ولی نشو دا ولی جواب دا تا دا پارسوگ نشی در کولی دا اللہ خواخا دا ماسپخین څلور دی او د سحر دوه دی په کار د سحر خډیر وې د سحر یو واته رکات وې چې خو وګد مو سړې د شپې آرام کړي خو دمه یې کړي په کار ډیرو سحر دوه دی بس دې کې باه و دې خانه کې سنت اتباع ده دې ته سنت تابعداری وې لګي علتون بنا لاټه اگر که علتون شتا یو علت دا چې حرج دی بګي حرج بګي دې حرج دا دی چې د مان روزي قضایي خو روجه مثلا رمضان میاش یو میاش ده بده که بده سو روزی روجی وخوری بینزو اتا نه لس دو لس بو وخوری و در رو کال بیا پروت ده کلاری با قضایی و نیسی کنه ایس خبر ده ده که حرج نیشتا او در منزه هر میاش ده دو لس روزی منزون دوار لس روزی سوار لس بینزل لس روزی ده بازو زنان و بیماری و زده لس روزی اکا لس روزی ده مثلا پینزه منزونه دو روزی حساب که پنزوس منزونه بدا جمع شو او بیا روان شل ورځی دی مثلا بدې شل ورځو کې سل منځونه هغه شو 50 دا شو یو نیم سل منځونه بدې شل ورځی کې وکي دا به بل کار نه کوي دا خبر ته ګران شي کنه بل دا دی چې منځه بدل شته دی او د روزي بدل نشته دا منځه بدل شته کنه دا خزه غړي را خپه دا ډیره متقیده چې مان دا منځونه ولی پاتې کیږي د هیڅ په حالت کې دې دې تکړه شي زګر اسکار دې کوي کنه دا د مانزه بدل لري کنه د هیڅ په حالت کې ټول اسکار ولا جایز دي دې دې کې نه خپه ماړه هټه اسکار دی وي سبحان الله الحمدلله الله اکبر دا د مانزه بدل شو
ثواب الله ولا ورکی خودروجی خو بدل نشته دی کنه دروجی بل بدل نشته روجی دی پاتې شولی او قزایم ور باندې نه دی خیر نه محروم شو دا زنانه نو شریعت وی د منزه بدل شته دی خیر د ذکر اسکار کا وکنه د خیر په حالت کړه خپې چې مونږ نه پاتې شو ذکر اسکار به جایز کړی دی ولا او د منزه دی روجی بدل نشته چې نشته د قزایم به لازم شو بل دا دی چې په دا قزایم د منزه بیوی د منځه په حالت کې د بل کار نشي کولای کار قسم نبوزي مدغه منځونه به کوي ټول عمر به چې بم در په در ګرځي خاون به می کار بم نشي کولای نه خوراک په پخلی به نشي کولای اس به کوم منځونه کوي کنه یو نیم سل منځونه دي دا ځګه په نه دي دا به دغه منځ کې کار نه جوړ ورځې سره به کار نه کولای شي کنه روزې هم نیولې د کلارې د کور روزګار هم کوي کار هم کوي هر څه کولای شي منځه سره کیږي علتونه ډیر دي و من با علتون لطونا من با دا شریعت پابندی بس آخا دی خواه من گنگو دا خوارج و کار دی چه دا دسی ولی دی دا دسی ولی دی دا عیشی رضی اللہ عنہ مطلب هم داو او دا دیر خواه جواب ورکو و نبی علیہ السلام وقت که دا حکم من تشوی دا ندی شوی عبدالله بن عمر رضی اللہ عنہ مانا چا تا پوسو که دا ویتر فرض دی واجب دی که سنت دی و یارو دا نبی علیہ السلام وقت که من کولو مطلب یې څه دی چې ستا د واجب او فرض سره څه کار دی نبی علیه السلام ویلي دي موږ یې کوو فرض او واجب دا ستا کار نه دی صرف دا تپوس به کې چې نبی علیه السلام په څه طریقې سره کار کړی دا یې کړی که نه دی کړی او چې کړی دی په کومې طریقې سره کړی په دې ته مکلف یې د دې وجې نه د مانځه فرایض او واجبات او دا دې د سره ستا یاد نه یې مه دي یاد کړه او د پیغمبر طریقه به ستا یادی چې پیغمبر په کومه طریقه مونځ کړی دی دا به تا فرض دی نه واجب زده کول فرض دی نه سنت او نه مستحبات یو هم زده کوه هېڅ ضروري نه دي خو لیکن د پیغمبر طریقه د دې زده کول دا به تا فرض دی چې پیغمبر په کومه طریقه مونځ کړی دی دا علتونه لټول دا معنی دی.